وسلم نمبر ہے ایمان بالرسول سرد اطاعت داو کریں چھ منگا پر رسول باندے ہو ایمان دے اطاعت دے ہو منگا کرو اور کڑے مدر شہادت ہو آئی ایمان باللہ اور ایمان بالیوم الاخر ذکر کر مراد دار کی صورہ ایمانیات دی نٹور ایمانیات داو کریں چھ مڑا منگا سمنو وہی اقرار ہے اللہ پر نہیں چیزوں میں نہ نہیں نو دا قول چھے دا پپین مانو سارا دا چلے قرآن پتے مسئلہ زان پر اول پکار ہے یہ حدیث مبارک ہے دو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ ذکر کرے آغا وہی اذا قال روحا کلا تشو لا کلمہ و لا الہ الا اللہ عشره مني دواهم واموالهم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زبا خلق سر جنگ قوما چتر جو پوری اسمی کے دماغ وائی کلا کی دوی لا الہ الا اللہ ہوائی پا زبان باندے نبست دوی مالنا دوی دتنا زمانا بچیوی نی بس یا خلاص ہے حدیث کیا ہے پیغمبر فرمائی چی دیکھ کلمہ ہوئی دے خلاص ہے امدارن کی نور روایات من قال لا اله الا الله دخل الجنه چار کی من لا اله الا الله ولا داخل جنت دی دروازه په ما وی دی دی اکثر په ظاهر کی خلق ذکر کوي چار کی داخل ما ولا لا اله الا الله بس داخل جنت ته داخل دی نو دی نه کی ولا الله فرمایي کی وہی بات ہے جس کو مسلمانوں نے وہی بات ایمان لا مان لے وہی بات ایمان اور سر اخرت مان لے دا وہی بات ایمان پیغمبر مان لے دے اسے کے ساتھ قوما بیا ہو سب نور اللہ ہا با اس دین اللہ و اللہ ہم بالمؤمنین ولی ولد زکا چه قول پپندت ایمان لے کلچی قول کو قرآن کی راشی چی قالا قالو دبی قول یا حدیث کی چی قول راشی من قالا لا الہ الا اللہ چا چی ویلا علاقہ دینا تو جبی ویل مراتی نا پتی قول کی خبری قول کو پی عزت کی مانے کلچی قرآن کی قول راشی یا بتی وحی مراتی کلام اللہ بتی مراتی کلبتی کلام اللہ مراتی کیونکہ سورت النحل 51 نمبر آیت کی مراتی دویما معنی کلبا قولنا وحی مراد لکہ سورہ کفرت 19 نمبر آیت کی مراد نمبر 3 کلبا قول لسانی مراد صرف جبے بیان دے آیت کے اقدا مراد دے چھے صرف جبے بھی وہی چھے لا الہ الا اللہ لاندی کجے شوے نہ دا عملنا دا لا الہ الا اللہ خلاف کی لکہ یو کرے چھے اقدا سو کی اور یا دس نفس دا دی و دانا دا شکی او بھی نہیں کی بجوی نظر دا اور دس سالن پا تکی علاقہ پا تکی گی نظر پا تکی گی نامدارن جی چیو سڑے پا جب اصول اور لا الہ الا اللہ ہوئی خوچی کارونا دا لا الہ الا اللہ خلاف کئی مکلمہ ماتی گی بار بار ایمان ماتی گی نو ایمان کی کلم ماتی گی نو آخر ایمان لر اعتبار نشکا نو در ام نمبر قول لسانی دے لکتے آئے سلورم نمبر قول اعتقادی دے لکہ سورت بقرا آیت نمبر 156 نو دمن قال لا الہ الا اللہ دخل الجنات کی چکم قال لے یا فکم روایتن کی چی دا قول را قلے دے سوک کلمہ ہوئی نو مال وینوی تک بچو دے دے کی قول نمرات اعتقادی مراد ہے سمتا فکلے ویلو باتی کرے دے جہنم نہ بچ کی گی نہ جنت تا داخلی گی نہ پی مسلمان کی گی کہ در سو کوئی تمام اعمال و کردار دا لا الہ الا اللہ دان دی داخل دی جمعہ کا باب ہوا دے جمعہ کے دے ہوئے چھے لا الہ الا اللہ نشتا لائے صحبہ دسم گری کی واللہ دے بار ہوا دے چاہ دستا آوازوں کو رضا لکا لہن دے فلانی بابا تلاب شو سلامی اوکو لہن دے قبر نہ تاو آتا ہوشو رضا مرا پنن دے کی واتر دے لگا تماشا راگلے دا تماشا اوکو
فوراً تذكراوي جراوي لها نشتا لائد عبادت نشتا دخبر من اللائد مگر یکی واللائد ما اقرار کرے لے جذب ویود اللہ منما دا سڑے لکد اللہ خلاف خبر کری نصد آنما منم اور المتوائی چی زور رخ بلکار کوا زتا طرف لینے جما نور دا لا الہ الا اللہ تا جہنم نبچ گئی جنت نبچ او کنا څنګه جمعات نو دي څوک چې در کوي کې راځه خپل بابا لاله سوال کو راځه د خپل بابا لاله طواف کو راځه د خپل جنا وختو کو راځه ته مشه تلاشو او تاسو به دا خبرې نه دي چې لا اله الا الله تاسو کې یو نه اوس په بل مو سره ومنلو نو کلا کی جماعت نہ بعد نور مانے جماعت کی یو مانے باہر ہزار ہا مانے نو دا سے قول کر اپ مسلمان ہوئے گی تب لے کے اللہ جل جلالہ جو دوی قول قولے میں ظاہر آ سکتے ویلی دی چھ داتا سے قول لے چھ دی قول لے رہے بار مشتا نو اللہ فرمائی پیزم نمبر یو دے قول افتراح مطابق تمام عورت اور ورد و سکی در ریوکار در کلمی خلاف کی دین و دیکھ کلمی سر مسلمان جڑے گی الگ جڑے گی چرم جڑے گی ومن الناس اور بازے در خلقنا من حق سوق دی اول خبار ذکر گئی یہ بولو چوائی پا جب باندے آمنا باللہ ایمان روڑے دے منگا پا اللہ باندے وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ أَوْ رَسُولُ السَّلَامِ وَاللَّهُمْ بِمُؤْمِنِينَ أَوْ حَالَ دَارِكِ دُوِي إِمَانِ لَلَّهِ وَزْرَكِ زرکی ایمان نظر اللہ دلیل کرے زکا چی کلا اور در تک کم دے کی کم چانس ملا اسمو مدکار کئی تا کلمان منکئی نا یہ روایت ہے اکثر تبلیغیان انہوں نے کو تبلیغی صاحب کے ملتا پھر پر آئے صلات و سلام فرمائی قل قل اللہ حتی یکون مجنون داتے اللہ یا دوا چی خلق ہوئی چی دائے ونے لے مجھے ہمیں کی جبر سو کوئی چی کو سوتا لائے لے نو نظر اس داتے لے ذکر چی خلق کرتا لے ونے وائی لہذا فکر کو زور زور ترکوا سو کوئی چینا پڑی وائے خلق کرتا لے ونے وائی لہذا پڑ ذکر کوا سب سے مراد دے زور چینا اذکر اللہ حتی یکون مجنون ذہن کی دے مراد آئے دان لفظی ذکر دے مراد لے کہ صرف جب اللہ آیا دا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ ہر وقت کی بھی صرف کو جب باندھی دا لا یا دا ور دا حصہ کمال لے حصہ ثواب نشتا بر زبان تسبیح در دل گاو پر یو چاہے ہوئے بر زبان تسبیح در دل گاو پر ان چنی تسبیح دار کے اثر جب باندھی کو لو سلام آیا جڑ کے دیتے ہو لا پوتے زکا عبدالرحمن بابا وی چی کتو تمران وی ملما وکو تبیائی او اولی دی صفا کا لکا شاکا کلا کیا اللہ کو تکو دائے کلا کیا اللہ کو تکو دائے شرط دائے چو پوچھے اللہ ویسی نے اس کی وی دبنار بینا بطے باہرمی دبور بینا بطے باہرمی دخدو بینا بطے جڑکی نہیں دو وطن بینا بطے جڑکی نہیں دو قوم بینا بطے جڑکی نہیں دمال سے دولت بینا بطے جڑکی نہیں مطلب دانے کیا سب جو کو دی نا ہر سمانا لیکن دا کو نی مینے ودا نا کو مینے تا دی مینے تا دی
پلار سره به دیني نه خو چې کله د الله خبره راشي نو بیا به تا الله خبره راخلي پلار ته وګورئ قوم سره به دیني نه کله چې د الله خبره راشي پوه شي چې زما قوم د الله په لاس چلیږي نو قوم به وګورئ الله خبره راخلي دې ته ویلې کېږي د الله مینه دا کیمینی سره د الله مینه ځای ته کیږي کله د الله مینه د خلقو د مینې تابع وه کله د الله مینه لاندې وه د غیر الله مینه پرواله که مونږ یې چې ګورو زمونږ زړونو کې نن د غیر الله مینه وکتله که پلار ته ووایي چې درپې قرآن لمله چېرې به لاړ شم ولې ځکه چې زما پلار د الله نه قربت وجد ما ته ښکاري کله چې د کلي ملا ته ووایي چې ګوره د درپې قرآن وهپېرې بچې نو زه چېرې نه وایم ځکه چې خدای نه زما د کلي ملا ما ته قربت وجد ښکاري نو داسې مینه چکلا دا اللہ مینہ کتلئی اور انسان مینہ وچکلئی نو دا سیمینی سر دا اللہ مینہ نزیت کینی خبر نکوالا اذکر اللہ حتی یقودو مجود زدہ ایما اللہ یاد کا دا سنچی جب سر سکر و کتر تصفیر راکلا سبحان اللہ وانا سرچ دې سبحان الله مستا په جبا سبحان الله پیدا نه کوي بلور دې مثال درکړم یو څنګه سلام الله پاکي نه ته دیو چې زما پلا دې قدر باندې زما پلا دې ستمن دې زما پلا ما ته دې ځان دې او دې الله په دې سره راځي بیا وې چې زما پلا دې قربان شو ما دې ستاسو ته راځي تب څو وایي دا چې یو دې کې انسان دې تب وایي چې نه خبر دې مړ په خپل باندې وایي چې تا د باندې لا څنګه باندې وایي چې دې عزت له لاس څخه خبره خپل خبره نه کوي نو کته جبا باندې لا اله الا الله وایي او ځړکه نه وایي ټول اور څه مخلوق مينې دا لا مينې نه وکړي دا تکاري دا ذکر هیڅ پیدا نه کوي څه مطلب دې ذکر یاد کا الله یاد کا اللہ اللہ دا سے یاد کا چھو خمی در کا پاگل وائی سب مطلب سو کر کا وہی چرا تا تعالیٰ پاڑی رسو تو اس طرح روان کی فوراں جدر کے سو چرا کی چدا تعالیٰ تا وطر چیری دا خود شریف خلاف نہیں یہ رجیم دے دین کے پاس ہے کہ نہ روا خبر کی یا مثال تے پونا دگی یا چرسنا کلے کی یا جگڑی کی یا یو بلا کنزلی کی او سبا کنزلی آورما زبا دے بس نو آورما زبا نہ روا خبر آورما وش منشتا چی چا پلوائم چی مائی گوا فوراً اللہ در یاد سے چی اللہ را سوئی چی داتر دے لگتا راوان لو فوراً رو درے گی اتنے کی چی پاجن سے کسکتے چلے جی رو راوان چی کی داتر ہو درے لکھا مطلب دیوار ہو رہے اذکر اللہ دا سے اللہ یا ذاتا کے سر کوئی چی پاگل لے چی راوان میں نہ روا سر پتا اتنے کی درے گی اترے کی پور دی دا سے پر سرے کو مانو کی جمعہ دا سے اترے در لکھا مطلب دو پچا وقت کی وال کڑے ہی اور میں کی پچی کی رائے کی سار کڑے ہی اللہ یا چی دا کم دا سروان میں نہ سر پتا دا سلیم مانی اللہ نہ را سکی شپیچا روان کرے شپیچا روان کرے لاپا سے روان کی وصلہ لار کی روان ہے اچانک اللہ کرے اچھو کہ اللہ لے دی چغلا نہ روانا فورا مدرے دی وہ اچھے اگر کوئی چرازا مڑا بس کم یاد چھو لگو نے ٹیم پاتے لے دیر مال و دولت پاہا پھل تو تکلک مدرے دی سوال نہ پیدا کی انا کوم چې په دې دیوان لري والا ټول دا وایي چې ګورا په دې دیوان لري والا چې زه په قدمه پر ځای چې ما چې سره کوشش کوي دا پاتې نه روان روان چې نه کوتري دې ته دا نه آیا دې ته دا نه آیا کته په تاسو کو باندې مونږ الله په لوګو دان کی زکه الله په وي ومن الناس او بعض د خلقنا من حق تو دي يقول جوای په جواب باندې آمنا بالله ایمان روڑے دے منگا پاللہ باندی و دین یوم الاخرین او قرآن مستنے باندی و ما امیر مؤمنین اللہ فرمائی جو حال لائے چیدوی ایمان لیلی پزڑ کے برا غرد آتی سے ہے کہ چیدی لکھلا خبر چیدو چیدو دے خلاف جا کسی کرے زکاة اللہ مثال لکھو مثال اگر چیدر بہتر لکھو خود ځان په یوه لږه پاره په پدې کې
زمان غړو دا خبره منلې دا چې نور سره پرکړی حرام ده الکه منلې دا کنه دا منلې دا په ایمان وایا چې تا له کو یو کروڑ روپے درکې چې دا کوی چې نور سره نه وې دې دیو کا په یو کروڑ به تیار شي نه په دوه کروڑ به تیار شي نه په دوه کروڑ به تیار شي نه نه تیار شي ها بل فرض ته دومره بیکار دی چې تیار دی نو کاتو په نور سرات به درته د پارا تیار شي تا بدن پتا سره بدر جاو کی نه اله کوبه کی نه نو چې کلا د مور حراموالی ستا سره ته خوش دی دا ستا یقین دی چې نور محترم راو به درته قابل نه ده نو په لس کروڑ نه خرڅېږي او که خرڅ شي بدن دې ملګرتیا نه دی لاس کې ورنه لاس دې نه وهي وربدې کی نه دا دا خلاف کارونه چې دا کیږي په دې باندې دا څنګه دا ما هم څه الله فرمایي چې دا خلک د زړه په بنا نه دي زکه وایي چې په دې کې د مبان د دنیا جنت ته د دور ته وي نو په کار دې چې نه په حق یواز په تاسو الفاظ باندې جنت ته تدل سوچ کول ته پکار دي په خدای په وړاندې او الله یما خپل دې ډټ ډټ دنیا او هم نړۍ په خوا په خلک دي هم حقيقي نه دي چې دې چې یواز په الفاظ باندې غړې او تکاني کې ونه سورۃ محمد آیت نمبر 19 نه یو کې بلاد فاعلم ان لا اله الا الله الک خبره ته آیت نمبر 19 فاعلم ان لا اله الا الله وہ کا کام پتے کی نیت لائے دے عبادت مگر بدل اللہ کا سنی فقرا ان لا اله الا اللہ چتو ہے لا اله الا اللہ نا فعلم بار اللہ فرمائے وہ من الناس اور بعض سے فر بنا من ہر طور کی یقول و یعی و جوابان عام الناس لا ہے ایمان لوڑے سے منگا پاتا وان و بن یوم الاخر اور قول و سنے وان و ما هم بمؤمنین اور حال دار کی بھی ایمان لری پزڑ کے مر تو کی زڑ پتہ چل لگی چتا نکلا قانون د الله خلاف کیږي موجه چې تاسو ته کې څه ده نه د مور مطابق د ایمان په سړک کې نه پتور فضل ته کې نه پسینه ورځ کلا ته کې نه په لګونو رکو کلا ته کې نو په پرېږه کا په پتر باندې شروع کړي چې د مور کې د دې ته تیار به شي نه او کته دې یې نه تیار شي بدن باندې ملګرتیا وکړي نه نه کوي وچې دې نه تاسو تیار دي شراب او تصا بدن تیار دي درو او تصا بدن تیار دي شیر تصا بدن تیار دي تماشې تصا بدن تیار دي حرام او تصا بدن تیار دي کفر تصا بدن تیار دي یا څه کې لا نه الله تعالی زه په دې کې نه یم الله کا پیدا کی نو بار دې دے اور سوار دے یخادعون اللہ والذین آمنوا سوار دے کی پسڑ کی ایمان نہیں تے جب چلے ولی ولی جی اور سے تے پسڑ کی نہیں تا مگر ولی ولی تے جب سلمان اللہ پر بڑی کی دے دیو اجل دا نکا ولی تے جب سلمان نہیں تے دا دھوکا وقت ہے فراد خلق کو لول لخیار ہے یا مال ہے سو جن کی کو خلق کا پتہ ہوے کی چیز ہے جس کی ایمان نہیں تھا دکلی وطن نہ بھی اٹھن خبر در کر کی دمال ہے سے نے پسڑ کی سچ یہاں کی بھی پسڑ کی یا مرگ نے گئی تو خلق نہ دس وجنا خلق سرا تو کور ہوئے یحادون اللہ خدا مادہ دا خدا پا قرآن کی پیزل تلا را کرے دا خدا پا دیکھی گی پتاوال خدا دوکہ ستوئی پتاوال دوئی بعض اہل لغا کو فساد تا ہوں دوکہ کرے دا اور منافق کی بارا سی پتائی منافق پتاوال دوائی دا کفر اور فساد دوائی دوائی امام علوسی رحمت اللہ نے پرورمانی کی
لیکلی چې د خدا معنا د عرف کې د چا په خیال کې د خپل رائے نه خلاف خبره اچول، د چا په خیال کې د خپل رائے نه خلاف خبره، دغه د رائے نه خلاف خبره اچول څه مطلب؟ یو سړی لته ورشي کوي ورسره یو څه وایي ورته بل څه، د هغه باور په دې خبره راولي چې هغه وایي چې دی چې دا کوم څه وایي هم دغسې کوي، مین چې ستا ورته ارده بلې د هغه په خیال کې هغه څه اچول غواړي چې هغه ستا په د هغه په رای کې نشته، د هغه رای یو څه دی، هغه وایي چې دا سړی خو راغلی دی، د مقصد دا دی او تو تخکارا کئی ہوا دا مقصد خدا دا سیادات دور بھی یعنی پت لیو سکوال خکارا بلد سکوال عرض کی امام نسی رحمت اللہ علیہ وسلم دا امام قرطبی رحمت اللہ علیہ دا خدا او دا دوکی تعریف کی یو حدیث روڑے دے مرفوع روایت دے خود سارا دا مرفوع مطلب دا رہے چاہا ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حسانا دے دے ذکر بارہا آقا وی تعمل بما امرک الله به وتطلب به خیرا، کای خو آقا کار چې الله امر دې کړی خو مقصد دې ته هغه دی چې هغه د الله مقصد، لکه مثال الله یې نی منذ کا الله فرمایي چې منذ کا تمام تا ولاړ دې خو کای خو مقصد دې د الله رضا نه، مقصد دې دا دی چې دا خلک ویني چې رب خدای من تخړې الله فرمایي قران ولولا تو قران ولې خو مقصد دې قران لوستل نه، مقصد دې نه مال لوستل نه، چیرې پیسې مې نه دي کې به سره څنګه چل وو دنیا الله فرمایي صدقه او خیرات کا تو کو صدقه او خیرات کوي، مقصد دې دا نه رسانه دا مقصد دې دا چې خلق او څه خبرې او مړ دې خلق کې چې مړ بیا مړ نو ختم دې کار خو هغه لوگ کوي چې کوم الله فرمایلی خو مقصد دې تینا حق دې چې هغه د غیر الله مقصد دې، مقصد دې تینا د الله رضوان دا دې ته دوه او دا په موږ کې ټول کې موجود دا من کې مان کې مولا نو چې څو روان دي راځي نو لکه اډو دې دې چې راوې مې چې سړی په دې کوم کې من دا چې تل او دا نو څو په پاتې کې نو موږ نورم دا چې لکه په لوګ کا درا په دې یو وایي چې په دې تینا واټه وځي منګا ته خیرات کړو هو چې څوک نه تاوي چې ډېر څه خیرات وکړې په دې سره کې نه دی خلک به وایي چې دا څه خیرات دا ریا او دنیا د پاره کارونه کول دا ټول خدا کې شامل دي، الله دې مسلمانانو ته دین عادتونه نه وایي وو سوال دا دی چې خدای دې الله کا حق وکړي کوي دې الله کا دوکا په اچھا تر کیږي چې هغه په حقیقت ته خبرې کوي نه لکه ته ما دا راځي را تموي چې مفتي صاحب دې دې چې کینا زه 10 منټه کې تعال شهر اورم زه خو نه کوی چې څه شهر اورم ځکه چې زه خو یې می غیب نه لرم زه کینا سم تا چې له وها وا چې شهر روانه ده دي او 10 منټه تاسو کې کو تکاو زه کنه وکړه کو دې نه کړ نو ما سره خو دوکا دک کیږي چې زه په حقیقت نه یم نه بار نو چې نه چې په لاوالې بیا څنګه دا وایي چې په دې نن الله دغه کوي دوی دا الله کرام اوس دې کې وانا سره مسلمانان دې پېژان کوي کې امید دې چې الله دې کوي تمام امت مو په دې په دې کې وایي په دې نن وي مضاف محذوف دې په دې نن رسول الله دغه کوي دوی دا الله رسول کرام ما دې دې چې رسول په غیب نه کوي چې ذکر رسول سره تو کا ټول امت دې څو کوي تفسیر مدارک زمن د احناف او تفسیر دے آغا پاول جن پر لسما تفتی وی یقاتلونا رسول اللہ دوکہ کئی دوی دا اللہ رسول درا نو احناف او دا عقیدہ را چی پیغمبر علیہ السلام درا میں غیب نشتا
امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اول جلد صفحہ نمبر 195 کی وائی یخادعون رسول اللہ دوخ کئی دیدا لار رسول ترا تفسیر مدھری پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ آغا پا اول جلد 25 نمبر صفحہ کی وائی یخادعون رسول اللہ دوخ کئی دیدا لار رسول ترا خادم او معالم ور پاول جن 28 نمبر صفحہ کی وائی یخادعون رسول اللہ دوخ کئی دیدا لار رسول ترا تفسیر کبیر کے امام راضی پاول جن صفحہ نمبر 284 کی وائی یخادعون رسول اللہ روح المعانی امام الوسی الحنفی رحمۃ اللہ علیہ اول جن صفحہ نمبر 146 کی وائی یخادعون رسول اللہ نشاپوری اول جن صفحہ نمبر 153 بحر المحیط اول جلد صفحہ نمبر 156 دا ټول دنیا مفسرین چې دا هر مسلک والا پاتینی ټول په اتفاق سره وایي یخادعون رسول الله دوخ کوي دوی دا الله رسول سره نو ټول چې وایي چې دا الله رسول سره دوخ کوي نو رسول سره دوکه ممکنه ده کنه که مفسرین غلط وایي سورہ توبہ کی بارہ کی بیان 54 نمبر ہے چدی تے درو کو پسمنا اور درو کو لذونا بیان ہے مسلمانان کا بڑا بڑا چوزگار ہو میں میرے جس کو سپور کر اتے دین منفی خواہ ہے جس کو سلام اللہ یا جہاد نہ پاتے دے یا قرآن نہ پاتے دے یا منزل نہ پاتے دے یا ایبل نو کار کرے دے بس درو کو باور نہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا چرتا ہے اللہ کا جہاد کی لشکر ہے سب یوں سے جیڑے میں کا جہاد کی نہ ہو دے برات میں میرے جس کو سلام ہے خبر اتے ہا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خسرے ہو نیک گمان کول والا سارے ہوئے میں نے کو کرا نو ہم کو بھی بتا دی اللہ کا بلوا ہے پتہ ہے وہ تو ہے جدا دا دا سر کی دا گڑوٹ دی خدا یا سن دے آواز دا کے زمانے دے پاس دی زمان دے پاس دی نمر بن نل دار کی دور چ کا پمن کی دا سن را کی نو من کے پکار دے جدا نہ ہو من کے تو کئی پکار دے جوی بس وہ ایمان والا دا تم زمان دا سخاری کی تو کنے گئی الگ سا نہ ومنگا کی داس گرے سچی تو کئی نہیں کری نشتا ولی زکر چکر کی ماں منگا پر صحیح نما نلے گا ونم میرے دے او بس مجیان او مجیان نا پشا جیگو چاہا رہا تو کوئی کتا تو دیر میں کام نہ لگے تا تو دیر بزرگان خلق ہے مڑا مخن مرانا کی جی مڑا تو والا کس کر کی جی پٹی کی بہت جنہ تراوانی ہے بولا نا نا پشا جی وہ کراوان جنہ رکھتا ہے بلکہ پینا ہے ومنگا خدا وی شو اللہ کا منگا پکے وانگا روان دیکھنے تا تو تو کباب نے منگا کی پڑے رہے دیا تھی نہیں تا تو کی بہت دروز نہیں منگا کی پڑے رہے دیا تھی تا تو کو مکنے میں کو مطلب دان بے کڑے منگا پڑے رہے ناچے تو مسلمان من خدا وی شو نورم دان بے والوانی لگ قرآن بے والوانی لگ دا اللہ کو کتاب دان بے والوانی اللہ فرمائی یخادعون اللہ دکھ کئی دوی دا اللہ سرام والذین و حقوق سان سرا آمن مچی ایمان روڑے دریم قباحت یخادعون اللہ دریم قباحت دارے چید منافق سڑی عالمت دارے چید دکھا بدل درکے وہی بس فرصت بیسی وما يقدرون الا انفسهم سلام کا ہاتھ دار ہے وما يقدرون دوی پوی کی نہ پرے باند جرا نقصان نہ کرے نہ پوی وما يقدرون او دوی دکان گئی الا انفسهم مدد در کو پر ترا سمجھا زان کو خود دکان گئی مطلب دار ہے اللہ فرمائے دتغی تو کے وبال خودی باندھ رہے وطن روانہ نے
اخبر تو کی کم و بار و عذاب دے دا تو دیبا میرا پریوتن کے دے خدا کا مقل پدی ہون نپی گی وما یکرون اور دوی نپوئی گی پٹا گے کولو سرا پتان جان کر رکھا گے کولو بانی پوئی گی نا یو سڑے کل چکارا کو آخر سے ہی نو دے زان دے رہی دے اپنا فکر مرکی و حقیقت کی دا زان کر رہی تو دل مرگ لکلے لگی مدد بدے خبر برسڑے کی کسی کا مالا نقصان ہے دوئی بھی ولی روئی اللہ فرمائے کہ قلوبہم مرضون دا پیندل خدا ہاتھ میں مرض خان اللہ فرمائے ذکر کوئی کی ذکر کا تو بن کاری بن ورتا تو کاری حلال ورتا حرام کاری حرام ورتا حلال کاری جائز ورتا ناجائز کاری ناجائز ورتا جائز کاری دین اور رواج کاری رواج اور دین کاری نکلن کا مسلمان کو رواج کی طرف آپ نے کہا تبا ہے تبا یہ اور پہ وہ سرانی کو لے گیا بھی تو پلان میں کی چاہیے چر کو خود والا مرو انا کا چر گیا راوڑی کا ٹکرے خود والا مر گئے ہر سڑے نے دی رواج نہ تنگن دے خود کل خبر راجی بھی جنا نہ مڑا دا شکر وچ شکر نہیں لو کے پرے نہیں گواہی باہر اللہ فرمائے زکا پوئی گنا زکا داتی کرنا کئی پی قلوبہم مرضون بزرونو دوی کے مرض دنے پاک دے فزادہم اللہ مرضا فزادہم اللہ مرضا فزیادی کئی اللہ مرض دوی دا تو شہرہ شہرہ دا او کتابہ دے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ دا خیر دا بدعا جو اللہ بدعا کرے دا فزاد رحم اللہ مرضا کہ اللہ کی بیوی ہمارا سور میں کیا ہے ندی دے نہ مفسرین نے استدلال کرے ہے کہ دین مارنے کی چ منافق سویتا کیڑی کون جائے کہ بدعا کرے او خاصم رحمۃ اللہ علیہ وہی چی دا خبر دے چی سمرا آیاتون رضی دا دین چی سمرا مطایق رس پورت بیانی دی دے دا یوی بھی نا انکار دے لکو اس مثال ننی وہ مسئلہ اوشی چی اللہ کا دکا جائز ننا یو سڑے ہوئی دا رس پورت خبری دی نو دیوی خبری نا منکر شد نو لگ بیمانی لگ کار دے سبا بلا مسئلہ اوشی چی اللہ کا دروغ ویل حرام دی دے وی چی مڑتا چی حرام دی دروغ خوش ہے نو وہم کی نہ منکر شر لگنور بٹکا دے پتلور مر اچھا و تو یہ چلا کا نہ یوں دے شریف نہ لگی دے وے جو دا کیا ہے شریف نے اپنے تو درے نو نو بلایت نہ منکر شر نور بٹکا دے نو امام قاسم رحمۃ اللہ علیہ وہی کی آیات نہ راضی مسائل بیانی کی دے کہ مفصل انکار کی جڑ کی نہ قبلئی نو تمرا مسائل کی زیادتی کی وہ تو دے انکار کی زیادتی کی نو پکی زیادتی کی اللہ نے فرمایا مضاف اللہ تعالی او یو توجی دارا چی دا خبر دے اخبار ور گئی و اللہ فرمائی چی دوی قرآن سر اعلان کی بھی قرآن سر امرت دور ہو جاتی اسے ٹھیک ٹھاک خبر ہے مناسب سری ادا علامت نے سوک پسان بدل کے کما کی وہ کچا کی زن نے سل پکا دی قرآن نے چی اوباس کو زن نہ بے اوباس دا اس قرآن کی بڑی پٹاولے نہیں کی وہ نہیں گڑ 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 گڑ
چې عمر به یو خبره نه یو چې کله قرآن ویل شروع شي او په قرآن کې هغه مسالې شروع شي نو د نورو پوهه او راتلونکی نه وځي. اللہ نے کہتے منگ الحمد اللہ منقول اللہ منو قرآن من لے فساد خود من طرف امریکہ جڑے فساد خود من طرف برطانیہ جڑے فساد خود من طرف عیسائیان جڑے فساد خود من طرف یہود جڑے فساد خود من طرف شیعگان جڑے ما ہوتا ہے چی جڑوں گے ما ہوتا ہے پتہ نشتے چی تشے اللہ نے جو فزاد اللہ مرضان فزیادگی اللہ مرض دوی قرآن وہی کہ کلا قرآن انان دیگی کلا قرآن بیانیگی منافق سڑی نورم طبیعت خرابیگی سورۃ مائدہ کے اللہ فرمائی دلور پتم اور پیندش اتش پتم نمبر کے اللہ فرمائی ولیزیدن کثیرا منہم ما انزل الیک ولیزیدن کثیرا منہم ما انزل الیک من ربک طغیانا وکفرا دوارو ایتون کی دانا فضلے چونسٹھ نمبر کے ہوں دے اٹھاسٹھ نمبر کے ہوں دے اللہ فرمائی چھ زیادہی اللہ تو دوی قرآن نازل ہوں سر طغیان وکفر سمرا قرآن کے بیانی گی زدو کفر نورم پٹی گی سمرا درد کے بیانی گی زدو امکار نورم دیاتی گی دے ہوئی جو اللہ کے ربانی ہوئی نیمانا نورم مسکنو جانو والی دا ترجمہ نکوچ یو نا جنا خبر دار وانا وی چې څوک په ګلوې نه یې ترجمه وکړه نه کوي نو په خپل می جنته کې څو مليانو دا خبر وکړه ما ورته چې مونږ ته دا ترجمه کړې ده چې یو ما د څوک په ګلوې نه ګلوې نه وی مونږ نه پر دا واخلې دا ټول مونږ نه ورانه واخلې نو دا ضروري نه قرآن ما هیڅ کول نه غواړي قرآن الله فرمایي نه راکول خلق د پاره ولا قد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر قرآن وی اللہ وی کی ما قرآن کرے نمو بے عوام تا بیانو چی عوام دا اللہ سر حکولی من بد اللہ او دا عوام پا مینس کی وزیلہ او حائل او شپراکیاں مجھوڑی کو لیسا کم اس لیکی شئی ولا فکر بول اللہ الا مصار اللہ فرمی کی زمان سپارا مثالی نمو بیانا وچی لیسا بادشاہ تا شپراکی دا سی اللہ تا شپراکی نا بیا فالا تا بادشاہ نا بشان شنا بادشاہ دے چپراسی ضرورت تکڑے کہ بادشاہ دے دیوان و باغ پتہ نہ لگی کہ سو کرا دے اللہ تو دے چپراسی ضرورت نہیں تا تے کہ پسڑ کے روان دے امریکی دے کہ صدا سما او فلنی جو بات کی من کون دے تو اللہ نہ سما اللہ تا پتہ ہی کرا روان دے نو اللہ تو دے چپراسی ضرورت ہے نو ما تا یا مولا علیم پیر میا مولا با اللہ اور جو مخلوق کو مابین کی واسطہ و حائل میں جڑی گی بلکہ من بکو دا چھ خلق اللہ کا ڈائریکٹ میرا ہو اللہ فرمائے ادعونی استجب لکم اے خلق و مانا وقت کوئے ادعونی دائمی دیوی نی چیز ما چپڑا سیان ہوتا ہوا ہے نا او پورا یا ساتے اولیاء ہوتا چپڑا سیان ہوئے کہ دیشی پدے باندھے ہوتا رہے کافر شیم اولیاء چپراسیان نہیں اولیاء دیر دوئے خلق دی اللہ کا قریب خلق دی چپراسیان نمنا والا نہیں ورکا والا کیا کچھ سوٹ دا اللہ اور مخلوق کو ماغے پہ حائل کی دلے نشی سوٹ کے حائل کی ہی دا خنک کے ہی دا کو پرکار ہوئے اللہ فرمائی اہدر صراط المستقیم ڈائریک رانا بارا ڈائریک ما توایا ایا کا نابض و ایا کا رتائی قرآن بھی ادعونی ما نا پارا بار دلو اللہ فرمائی فی قلوبهم مرض وزلود دویك مرض فزادهم الله مرضا فزیادت ہی اللہ مرض دوی مرضا ہوئے سور مائدہ کے اللہ فرمی قرآن بیان اولو سر دوی کفر زیادی سور توبہ کے 125 یوم اللہ فرمی وهم الذین فی قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم اللہ فرمائی کہ ہر خلق چھ دچا پزرون کی مرض دے مرض اللہ دا کوئی پلیتی دو قرآن کو سرے آن نور دیا تئی پلیتے سرے پلیتی نور دیا تئی نور انگڑ دوش دیکھ چاہا قرآن منینہ نور انگڑ دوش
اور منافق منافقت پٹوی نہ عذاب و ذکر کا عذاب الیم دردناک چیتے بچوں نے وہی چیزیں پڑھے دکاتے کفر کاری نعذاب و تعظیم ذکر کا کارا عذاب دا منافق کفر پٹی نزکا لا عذاب و علیم انتر ذکر کی درد پٹ پٹ بدل درد رکھا ہوں چی پتر ہوئے بما كانوا يكذبون فسببت عليك بيوم الشدر الاول ده قباحت ثابته فكم قباحت او دين معلوم اشواك دارو چيدي دا گناي كبيرا زكاة سبب دا عذاب اليم ده او زكاة سبب دا لعنت ده قرآن مجيد كي نور دائم كي استحقاق دا لعنت سورة آل عمران كي ایک ست نمبر آيات كي پیرا کرده نو چې سبب دا عذاب ګرځي نو دا ګناه کبیره ده موږ په سار کې ګډوډ درو کې چلے ګو بلکې خلک وایي دھوکه میں کوي دھوکه په درو کې څه نو دې خبر ته ځان نه کوي چې ما کار دې زیبور په سبب دا دې کې دوی درو وایي هم څه درو بس نن کې ترجمه کوله دوباره ومن الناس الفاسد ترقنا من هغسول دین یقول چوائی پجبان آمنا بالله ایمان روڑے دے منگا پالا باندے و بالیوم الاخر او قرص رسطن باندے و ما هم بمؤمنین او حال دادے چیزوی ایمان لگی پزڑکے یو خادعون اللہ دوکا کئی دوید اللہ سرام والذین و حقوق کام سرا آمنا چی ایمان روڑے دے و ما یخدعون اور دوی دکان نہ کری پاکی کر کے اللہ انفسہم مدد جنوں پر سرا وما یشعرون اور حال دادے چیزی نبی فی قلوبہم مرضون پسنوں دلی کے مرض گمنا پرکتے فزادہم اللہ پس یا تئی اللہ دلی مرض در مرض ورہم اور دوی در عذاب اللہی منازاب دردناک دے بے ما سبب دا کارو یکذبون چیزی درو کوئی ہمیشہ وقت دا